فاطمه رضی الله تعالی د دې رشتې تپوس ابوبکر رضی الله تعالی عنہ هم کړی. هر یو صحابي دا غوښتل چې زه د نبی علیه الصلاة والسلام سره جوړ شم، زوم جوړ شم. د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ نبی علیه الصلاة والسلام ته پیغام ولېږو، فاطمه ما ته راکړه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته جواب ورکړو، د دې معامله ما په الله تبارک وتعالی پرېښې ده. بیا عمر رضی الله تعالی عنہ پیغام ولېږو، ابوبکر رضی الله عنه راغی، وی ما له خو یې رانه کړه، ته لاړ شه ته پیغام ولېږه کېدای شي تاله یې درکړي. عمر رضی الله تعالی عنہ چې تپوس وکړو د نبی علیه الصلاة والسلام د طرف نه ورته جواب راغی، وی د دې معامله ما په الله تبارک وتعالی پرېښې ده. یعنې انکار یې ورته وکړو. بل صحابي و هغه د فاطمه رضی الله تعالی تپوس وکړو، نبی علیه الصلاة والسلام هغه ته هم جواب ورکړو، هغه له یې ورنه کړه. علي رضی الله تعالی عنہ داسې سارا ته اوښان شړ دي وتلی و. دې خبره وکړه یاره موږ له خو یې رانه کړه، کېدای شي علي رضی الله تعالی عنہ له یې ورکړي. دوی لاړو په علي رضی الله تعالی عنہ پسې، هغه په سارا کې اوښان سره ول. دوی ورته وویل علي ته د فاطمه تپوس ولې نه کوې؟ د هغې تپوس وکړه چې نبي علیه السلام یې تاله درکړي که نه؟ علي رضی الله تعالی عنہ ته وفرمیل زما سره دي څه زه په څه باندې تپوس وکړمه؟ زه خو نه مهر لرم نه کور لرم، نو زه به د هغې څنګه تپوس کومه؟ علي رضی الله تعالی عنہ خپل کور هم نه و، دی به د نبي علیه الصلاة والسلام سره په جومات کې پاتې کېدو، د نبي علیه السلام د تره زوی جومات کې پاتې کېدو. زما سره کور نشته نور څه نشته، نو زه د هغې تپوس څنګه وکړمه؟ نو صحابه کرامو ورته وفرمیل نبي علیه السلام ډېر مهربانه دی او ستا خو د تره زوی دی، کېدای شي ستا سره اډو حساب ونه کړي، ته یې تپوس وکړه که نه، کېدای شي دا تپوس درنه اډو نبي علیه السلام ونه کړي. هغه وی ټیک ده. نو راغی، چې کله راغی نبي علیه الصلاة والسلام اوس د صحابه کرامو ولېږو، دوی ورته وایي ته ورشه شابه ورشه. نو چې دی لاړ د نبي علیه الصلاة والسلام خواته کېناستو، نو شرمېده، د شرم نه یې غږ ونه کړو، هېڅ هم ونه وي. نبي علیه السلام ورته وایي علي هسې راغلی وي؟ او رسول الله ستاسو خواله راغلی وم نه. ښه هېڅ یې ونه وي، د شرم یې غږ ونه کړو، راپاڅېد واپس راغی. هغه ورته تپوس وکړو څه چل دې وکړو؟ وي ما هلته خبره نه شوه کولی، ما څه ونه وي، ما خو نه شو ویلی. ښه بله ورځ بیا ولیکو لاړ شئ که نه ورشه تپوس یې وکړه که نه. علي رضی الله تعالی عنہ دوباره په بله ورځ باندې بیا ورغی، چې بیا ورغی بیا د نبي علیه الصلاة والسلام تپوس وکړو علي هسې راغلی وی؟ او د الله پیغمبر هسې راغلی ومه. ناست راپاڅېد، بیا یې غږ ونه کړو د حیا د وجې نه. بهر صحابه یې تپوس وکړو علي څه چل دې وکړو؟ زه نبي علیه الصلاة والسلام ته نشم ویلی، زه نشم ویلی، زه ورته څنګه ووایم چې فاطمه ماله راکړه؟ صحابه کرامو بیا ولیکو ورشي شابه ووایه ورته. دی چې لاړو نبي علیه السلام پوه شو، نبي علیه السلام څه شو؟ پوه شو. یا علي ګوره چې د فاطمه رضی الله تعالی عنها متعلق راغلی کو، د هغې په تپوس باندې راغلی کو، نبي علیه السلام سر علي رضی الله تعالی عنه داسې سر غلی روچت کړي، د الله پاکه پیغمبره خو په دې راغلی یم، خو تاسو ته ویلی نه شم، تاسو ته ویلی نه شم، دې دپاره راغلی یم، دې دپاره راغلی یم. نبي علیه الصلاة والسلام علي رضی الله تعالی عنه ته وفرمیل علي فاطمه به زه تا ته درکړم، فاطمه به زه تا ته درکړم، خو چې لومبې زه د هغې نه تپوس وکړم، زه د فاطمې نه تپوس وکړم چې ستا په نکاح باندې هغه خوشحاله ده او که خوشحاله نه ده. ګوره نبي علیه الصلاة والسلام څه فرمایي، زه به د فاطمه نه څه وکړم؟ تپوس وکړم. او زمونږ غیرت یو دی که نه د پښتنو، د لور نه د نکاح تپوس کوي؟ نه نه هلک ته وایي ته ځان له خوښ ښه چال درته زه رشته وکړم، خو د لور متعلق نه نه زه به د لور نه تپوس کوم، دا خو بې غیرتي ده، دا خو پښتونولي ده. زه به لور ته ووایم چې ته خوشحاله یې که خوشحاله نه یې، ولې دا لور دی دا انسان نه دی، دا حق نه لري، ته د نبي علیه الصلاة والسلام نه زیات غیرتي یې او ستا لور د نبي علیه الصلاة والسلام د لور نه زیاته حیاداره ده، د فاطمه رضی الله تعالی عنها زیاته حیاداره ده. یا علي زه به د فاطمې نه څه کوم؟ تپوس کوم، بیا به زه تا ته جواب درکړم. نو او دا مسله واورئ، ډېر کله ته مونږ داسې وینو چې لور بالغه جینۍ ده، عاقله جینۍ ده، دلته پلار وایي زه به د پلانکي ځای کې ورکوم، هغه چغې وایي دا نکاح ماته منظور نه ده، جاړي خفه وایي نه کوم دا نکاح، پلار یې وایي ستا رضا پکې چا راوستې ده، پلار یې بار نکاح ورله وکړي، دا نکاح کېږي؟ دا نکاح نه کېږي، دا نکاح شوې نه ده. پلار یې ورته وایي ما تاله درکړې ده، هغه وایي ما قبوله کړې ده، څه شی قبله یې؟ قبله یې څه شی؟
هلته چې د چا نکاح کېږي خو پرې خفه ده، عاقله ده، بالغه ده. اسلام شریعت د هغې رضا شرط کړی دی، هغې رضا پکې شرط دی. دا نکاح رسره کېږي نه چې هغه خفه وي. خو اوس جهالت سره به څه کویم؟ نو نبي علیه الصلاة والسلام د فاطمه رضی الله تعالی عنها خاله وه، خاله د مور خور ترورې وه، د هغې نوم هم خاله و. خاله بنت خویلد د خدیجه رضی الله تعالی عنها خور وه، ده مشره خورې وه. نبی علیه الصلاة والسلام د فاطمه رضی الله تعالی عنها دا خور راوغوښته، دا ترورې وله راوغوښته. وی زه د فاطمه نکاح د علي سره کومه، خو ته د فاطمه نه تپوس وکړه، ستا خورزه ده، ته یې تپوس وکړه چې په دې نکاح باندې رضا ده که رضا نه ده. او دا مشره ښځه وه، د نبي علیه الصلاة والسلام خینې وه، او نبي علیه السلام به اکثر د دې سره سیوکار به کوه، دې سره به یې مشوره کوله. دا ډېره پوهه ښځه وه، بردباره ښځه وه، امانتداره ښځه وه، خبره به یې په امانت کې ساتله. نو نبي علیه السلام د خپلې خینې ته وویل ته د خپلې خورزې نه تپوس وکړه، زه د دې نکاح د علي سره کوم چې دا پرې خوشحاله ده که خوشحاله نه ده. نو د فاطمه رضی الله تعالی چې کومه ترور وه، هغې فاطمه رضی الله تعالی کېنوله، وی خورزې ستا بابا ستا نیکه ستا د تره د زوی سره کوي، دا خپل د تره زوی سره کوي، ستا نکاح ستا بابا د علي رضی الله تعالی سره کوي، نو ته خوشحاله یې که خوشحاله نه یې. فاطمه رضی الله تعالی ترور ته وویل، وی ترورې دا خبره به زه خپل بابا ته په خپله وکړم، دا به ورته زه په خپله وکړم. سبا شو، فاطمه رضی الله تعالی د نبی علیه الصلاة والسلام سره ناسته ده یو ځای په کټ کې، او داسې په دې ویښتو کې ورله او په دې ږیره مبارک کې لاس وي نبی علیه الصلاة والسلام لره، لاس ورله وي. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي، وی فاطمه زه ستا سره یو مشوره کوم، زه ستا سره یو مشوره کوم، ماله جواب راکړه، ماله جواب راکړه. نو فاطمه رضی الله تعالی پوه شوه چې بابا مې څه وایي، ما ته خو د ترور په خوله باندې سوال جواب میلاو شوي که نه. نو فاطمه رضی الله تعالی ته وی بابا رضا ستا ده، خو ستا په جدایۍ باندې خفه یم، ستا په جدایۍ باندې څه یم خفه یم، ستا نه مې زړه نه کېږي چې ستا نه جدا شم، او نور ما خپل اختیار تا ته درکړی چې ستا څنګه خوښه ده هغه شانتې زما خوښه ده، هغه شانتې زما خوښه ده. په دې دوران کې جبري علیه الصلاة والسلام راغی، ځکه نبی علیه السلام فاطمه رضی الله تعالی ته وفرمایل، فاطمه ستا متعلق به بیا زه د الله سره څه کومه مشوره کومه، ستا معاملې زه په الله باندې پرېږدمه چې الله څه وایي زه به هغه شانتې وکړمه. فاطمه رضی الله تعالی د نبی علیه السلام سره ناسته ده چې په نبی علیه السلام د وحي اثر شروع شو، مخ مبارک سور شو، په تندي مبارک باندې خولې رالې، چې رالې جبري علیه الصلاة والسلام راغی، نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي، وی د الله پاک محبوبه د اسمان تمامې فرشتې، د اسمان تمامې فرشتې د فاطمه رضی الله تعالی په نکاح باندې د علي رضی الله تعالی سره خوشحاله دي، د اسمان تمامې فرشتې خوشحالیږي چې د فاطمه نکاح د علي رضی الله تعالی سره کېږي. دا وحي راوړه، چې کله دا وحي راوړه او د وحي اثر ختم شو، نبی علیہ السلام فاطمه رضی الله تعالی ته فرمایلی، فاطمه ستا نکاح الله تبارک وتعالی د علي رضی الله تعالی سره کوي، ستا نکاح د هغې سره کوي. او نبی علیه الصلاة والسلام مسجد نبوي ته راووتو، بار ته راووتو او منبر ته وختو، او په منبر باندې بیان وکړو، او ښکاره وي ما خپله لور فاطمه علي رضی الله تعالی ته په نکاح باندې ورکړه، ما علي ته په نکاح باندې ورکړه. او علي رضی الله تعالی ته وفرمایل، وی علي فاسه د مهر بندوبست وکړه، د مهر څه وکړه بندوبست وکړه. علي رضی الله تعالی ته فرمایي، وی د الله پاک محبوبه څومره مهر وګورمه، څومره مهر. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل، وی 400 درهمه، 400 درهمه. دا وګوره، دا وګوره علي رضی الله، او دا ځکه چې ستا د مور د حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها د هغې مهر هم 400 درهمه و، د هغې د لور مهر به هم څومره 400 درهمه. لاړ شه 400 درهمه مهر وګوره. علي رضی الله تعالی عنه فرمایل، د الله محبوبه ما ته منظور ده، ما ته د فاطمه نکاح څه ده منظور ده. اوس بیا نبی علیه السلام بعض روایتو کې راځي، علي رضی الله تعالی عنه فرمایل، وی د الله محبوب ما سره خو څه شی شته دی نه، نو ما سره خو څه شی شته دی نه،
زه اوس مهر چېرته پیدا کړم؟ نبي علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وی په غزوه بدر کې چې درته کومه زغره میلاو شوې هغه څه شوه؟ وی د الله محبوبه که یوه زغره ده یو راسره اس دی. خپل کور یې نه و خو اس او زغره یې جهاد له ساتل. یا که یو اس دی راسره یو راسره هغه زغره ده چې کوم په جنګ بدر کې ماته میلاو شوې وه. نو نبي علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وی لاړ شه هغه زغره خرڅه کړه. اس مه خرڅوه په دې به جهاد کوې زغره خرڅه کړه الله مالک ته بله به درکړي. علي رضی الله تعالی دا زغره واغسته او لاړ عثمان رضی الله تعالی له عثمان رضی الله تعالی ته وویل وی دا زغره خرڅوم. وی ولې خرڅوئ؟ وی ځکه خرڅوم چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم لور مبارکې له پې مهر وکړمه. ما سره خو مهر نشته دی دا زغر رانه واله. نو بعضې علماو لیکلي دي وایي عثمان رضی الله تعالی هغه ته هغه زغره واپس کړه. زغره یې ورته څه کړله واپس کړه زغره یې ترې وانغسته او د جیب نه یې 1000 درهمه راواغستل 1000 درهمه او فتو ورته نه وه چې څومره مهر دی خو دا یې ورته وویلو وی 400 درهمه زما د طرف نه د فاطمه مهر شو زما د طرف نه دغه مه راکړه. عثمان صاحب ورته وفرمیل او دا 600 درهمه چې در سره کلي وشي بیا به یې ماته واپس راکړي بیا به یې ماته څه راکړي واپس راکړي. علي رضی الله تعالی راغی مهر بندوبست یې وکړو او بیا څه موده تېرېده غزوه تبوک وشو. دا غزوه تبوک مو کوه چې د هغې نه مخکې یو بله غزا شوې وه په هغې کې لږ مال غنیمت راغی. مال غنیمت راغی نو د علي رضی الله تعالی عنه لاس له هغه 600 درهمه رالو 600 درهمه لاس له رالو. نو چې لاس له رالو نو لاړو مازدیګر ټایم و عثمان رضی الله تعالی عنه ته هغه 600 درهمه ورکړو وایي ستا په ما باندې هغه 600 روپۍ پاتې شوي دا واله هو 400 درهمه خو هغه د خپل طرف ورکړو وایي دا 600 دې پاتې وي دا واله. عثمان رضی الله تعالی عنه ته هغه واغستل. اوس سار شو که نه چې سبا سار شو نبی علیه السلام اعلان وکړ د غزوه تبوک دپاره تیاری کوئ د غزوه تبوک دپاره څه کوئ تیاری کوئ ځانونه تیاروئ جهاد له ځو. اوس علي رضی الله تعالی عنه سره خو 600 درهم هغه هم چاله ورکړو عثمان رضی الله تعالی ورکړو په کوڅو کې او تر منډې وي خدای پاک ځان له څه بندوبست وکړم چې جهاد له لاړ شم. عثمان رضی الله تعالی مخې له ورغې علي ولې وارخطایې عثمانه زما محبوب اعلان وکړو چې جهاد له تیاری کوئ ما سره خو هېڅ شی نشته دی ګرځمه چې څه بندوبست وکړم چې جهاد له لاړ شمه. عثمان رضی الله تعالی خو چې جیب ته لاس کو 1000 درهمه یې راواغستو بیا یې وله ورکړو وي دا 1000 درهمه واله ځان له د جهاد بندوبست پې وکړه سامان پې ځان له واله. د دې وجې نه علي رضی الله تعالی فرمیل که نه ما له چې کله عثمان رضی الله تعالی مخامخ راشي که نه نو ما ته خپل واده او غزوه تبوک را یاد شي ما ته خپل واده او غزوه تبوک را یاد شي چې په واده کې مې د 1000 درهمه راکړي او غزوه تبوک کې مې چې سبا له پکار شو بیا 1000 درهمه راکړو چې کله زه دې وینم ما ته هغه را یادېږي. ها علي رضی الله تعالی مهر راوړو 400 درهمه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی علي د کور بندوبست وکړه ستا خو کور نشته ته خو په جومات کې پاتې کېږه ما سره نو چې واده کوې نو جومات ته خو واده نه کېږي که نه کور خو ځان له وګوره. نو علي رضی الله تعالی یو کور په کرایه واغستو په کرایه کور واغست چې په کرایه کور واغستو د الله پاک محبوبه د کور مې هم څه وکړو بندوبست وکړو. نبی علیه الصلاة والسلام راغی عایشه رضی الله تعالی ته وفرمیل وی عایشه فاطمه تیاره که د علي رضی الله تعالی جنج را روان دی چې دا ځان سره بوزي عایشه رضی الله تعالی روایتو کې راځي وی د فاطمه رضی الله تعالی دا سر داسې منګزم او نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل زه مانځله ځم واپس راځم چې د هغې پورې دا تا تیاره کړي. نبی علیه الصلاة والسلام مونځ وکړو د جومات نه واپس را روانو دی ور ته راورسېدو اوس دغه ډېره نیازبینه لورې ودېدله ډېر سخت خفه و نه دی ورسره لږ پنیولی شو ودرېدو. نو عایشه رضی الله تعالی چې کله د فاطمه رضی الله تعالی دا سر منګزو که نه داسې نو د عایشه رضی الله تعالی یو خبره وکړه وی فاطمه چې نن د مور ژوندی وی نو ډېره به خوشحاله وه چې مور د ژوندی وی ډېره به خوشحاله وه چې ستا نکاح نن د علي رضی الله تعالی سره کېږي. چې د عایشې د خولې نه دا الفاظ وتل د ور سره نبي علیه السلام ولاړو په ژړا شو چغې کړه وی وا خدیجه رضی الله تعالی راته شو د هغې لور ودېږي نبي علیه السلام زه باندې هسې غم و او چې دننه عایشه د هغې نوم واخیستو نو نبي علیه السلام بار چغه کړه وا خدیجه. عایشه رضی الله تعالی چې د نبي علیه السلام اواز تر غوږو شو رامنډې کړې بار ته ورووته وی د الله محبوبه زما مور او پلار دې په تا باندې قربان شي ما ته خفه کړلې
ما ته خفه کړې، ما تا ته خدیجه را یاده کړه. د الله محبوبه زه به ستا د خدیجې نه زیات عزت وکړم، زه به تا ته د هغې نه زیاته مینه درکړم. نبي علیه الصلاة والسلام ورته څه فرمایي؟ وایي عایشه خدیجه خو خدیجه ونو، خدیجه خو خدیجه ونو، ستا قوم په ما باندې لرې کېښودل، ستا قوم زه د کلي نه شړلمه او خدیجه به راله ما ته به یې تسلي راکوله. خدیجه خو خدیجه ونو، هغه تیاره کړه. نبی علیه السلام د سترګو مبارکو نه اوښکې بهیدي او د علي رضی الله تعالی عنه د کور نه صرف 4 زنانه رالي. څو تنه؟ صرف 4 تنه رالي په جنس کې، په فاطمه رضی الله تعالی عنها پسې. چې کله فاطمه رضی الله تعالی عنها روانوله، د نبی علیه السلام د جسم مبارک نه یو څادر تاو و، یو شړۍ ترې تاو وه، هغه یې د ځان نه راکوله وکړه او د فاطمه رضی الله تعالی عنها باندې داسې ور واچوله. وی فاطمه دا زما د طرف نه ستا په جهیز کې سامان شو، په جهیز کې دا سامان شو. هغه خپله شړۍ راواغسته او فاطمه یې پکې داسې پټه کړله. فورا جبرئیل علیه السلام راغی. چې جبرئیل علیه السلام راغی، نبی علیه السلام ترې نه تپوس وکړو جبرئیل څه په ناشنا لباس کې نن رالي، مخکې خو داسې نه راغلی، نن خو د جامې ډېرې بدلې دي. وي د الله محبوبه چې د خپل جسم نه د څادر راواغستو او په فاطمه د څادر ور واچو، قسم په الله په اسمان کې تمامو فرشتو ستا لباس خپل کو، تمامو فرشتو زم ستا په لباس کې راغلی یم. نبی علیه السلام چې سر مبارک جبرئیل ته اوچت کړو، داسې اوښکې را روانې وي. جبرئیل ورته وایي د الله محبوبه اوښکې د ځمکه ته ورته ونه شي، ورنه الله به قیامت قایم کړي. احتیاط کوه، خیال کوه، اوښکې دې ګورې ځمکې ته ونه رسي، اوښکې ځمکې ته ګورې ستا ونه رسي. فاطمه رضی الله تعالی عنها 4 زنانه پسې راغلي وي، نبی علیه السلام په خپلې شړۍ کې رخصت کړله او چې لاړه نبی علیه الصلاة والسلام هلته ورسوله، دعا یې ورله وغوښته. وی الله د دواړو ژوند د خوشحالو ډک کړي، الله د دواړو ژوند د خوشحالو ډک کړي، الله په اولاد کې ورله برکت واچوي. دا دعا یې ورله وغوښته. د واده لومړۍ شپه ده، علي رضی الله تعالی کور ته راغی. چې څنګه راغی که نه، فاطمه رضی الله تعالی لومړی اودس کړی دی، لوټه یې ورته ایښې د علي رضی الله تعالی ته د اوبو. وی علي لومړی پاسه اودس وکړه، لومړی پاسه څه وکړه؟ اودس وکړه. او زه ګورم چې په اوداسه کې ته زما د بابا څومره سنت ژوندي کوي، زما د بابا د سنتو څومره خیال ته ساتي. علي رضی الله تعالی پاڅېدو، چې کله یې اودس وکړو که نه، نو فاطمه رضی الله تعالی ورته مصله خوره کړله، مصله ورته خوره کړه. وی علي زه مونځ کوم، ته مونځ وکړه، او چې کله دواړه مونځ وکړو ته دعا غواړو، زه به پرې امین وایم، ته دعا کوه زه به پرې څه وایم؟ امین وایم. دا طریقه ده. پکار ده چې مور او پلار خپلو بچو ته ودونه کوي، که زوی دی که لور دی، چې دا ورته ووایي لورې خاوند دې خواله راشي، زوی ته ووایي زوی چې کله د ښځې خواله لاړ شي، د ټولو نه لومړی 2 رکعته نفل وکړئ، دواړه د الله په دربار کې دعاګانې وغواړئ، تاسو یو نوی ژوند شروع کوئ، یو نوی ژوند شروع کوئ.